د پیښور چیف خطیب شعیب قریشی ویلی چې د محرم میاشت د صحابه رضی الله تعالی عنہ د قربانو سره تړلې ده. حسین رضی الله تعالی عنہ نور صحابه د اسلام لپاره قربانی ورکړي دي. صحابه اهل بیت زمونږ د ټولو دي. هغه ویلي چې مونږ له پکار دي چې ټول دنیا ته دا پیغام ورکو چې صحابه ټول زمونږ د سرونو تاجونه دي. واقع کربلا او د محرم دا میاش چې د صحابه کرامو او د اهل بیت اطهارو د قربانی سره موسم ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم کورنۍ او دا غن وسی حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ دا قربانی ولی ورکړه. دا قربانی د دې امت د بقا د پاره د محمد رسول الله د تعلیمات او د تحفظ د پاره ورکړې شوې ده. صحابه هم زمونږ دي، اهل بیت هم زمونږ دي، او امام حسین هم زمونږ دي. راځي چې دې ټولې دنیا ته دا پیغام ورکړو چې مونږه د دې مسلکونو دا اختلافات، دا فروعي اختلافات، دا ټول یو سیټ تک او ټولې دنیا له دا پیغام ورکو چې صحابه زمونږ دي، اهل بیت زمونږ دي، د رسول الله نوسې زمونږ د سرونو تاج دي. مونږ به په دې خبرو باندې اختلاف او په دې خبرو نه جنګیږو، بلکې دا هغه سیمبلز دي، دا زمونږ د دې وحدت او د یونټي د لپاره سیمبل دي. حضرت امام حسین او دا ټول صحابه او اهل بیت چې هغه د دې یزیدیت د یلغار خلاف استقامت اختیار کړو تر دې پورې چې لاړ خپل ځانونه چې دی هغه په دې دین باندې قربان راځي. په حیثیت مسلمان او په حیثیت پاکستانی د حضرت امام حسین او د واقع د کربلا د طالباتو په نړا کې د وحدت د یکجهتۍ او اتحاد مظاهره وکړو، او د دې اتحاد سره خپل پیرزونی او عقیدتونه اهل بیت ته پیش کو.